السلام علیکم ګرانو مینوالو، زه فضل الرحمن فضل په ادبي خپرونه جون رنګ کې سره د خپلو ملګرو حاضر یم. ګرانو مینوالو، نن د الوچ سیمې یو خپل مشر زما استاد طارق تنها صاحب راغلی یم، د سره ناست یم. د تنها صاحب نه یو خوږ کلام ریکارډ کوم، هیله لرم ستاسو به خوښ شي. سر تاسو ته په ادبي خپرونه کې هرکلی ویم کتونکو ته. ډېره ډېره مننه لوی بای. ستا سره مینه وفا مو د ړانده مخکې ګډا ده، ستا سره مینه وفا مو د ړانده مخکې ګډا ده، هر یو سازره نغمه مې که رکوع را وارخطا ده، او د په ځیر کتلي ګل ته د له ښه سزا پکار ده، د په ځیر کتلي ګل ته د له ښه سزا پکار ده، دواړه سترګې ترې وباسئ دا یې کم از کم سزا ده، او دا چې ما هم ګلې خو دی په دې کلي ځم راځمه، دا چې ما هم ګلې خو دی په دې کلي ځم راځمه، زه خو پل رک شوی ګورم دا ځانګړې مشغولا ده، او شیخه تا ته استثنا ده د ثواب عذاب په مت کې، شیخه تا ته استثنا ده د ثواب عذاب په مت کې، خو چې خو زمونږ دپاره وایي دا روا ده ناروا ده، او د رښتیاو په بازار کې تر سحره تر ماښامه، د رښتیاو په بازار کې تر سحره تر ماښامه، خرڅه نه شوله قسمته ما راوړې چې سودا ده. او اخیري شعر دی: ستا د زلفو کشمالې وې یا د لاسو کې بنګړې وې، ستا د زلفو کشمالې وې یا د لاسو کې بنګړې وې، ویلې خوار چې تنها څه وایي دا د څه رنګې وینا ده. دا خو ها بل غزل ووایم که دا زه یو څو هایکو یو څو دا هایکو دوه درې هایکو ووایم چې زموږ د هم د علاقه دي دغه سره سامون خوري که نه. په دویم کې 10 ځله شاګرد مې فیل شو، په دویم کې 10 ځله شاګرد مې فیل شو، پلار یې غوسه شو وی نور سکول پې نه ویم، نور به ټیسټونه لیباټرو کې کوي. او دا بل یو قطعه ده، یو بابوستن مریض ته مټ کې وکړه، یو بابوستن مریض ته مټ کې وکړه، ویلې ځوانه څه په دړ پوه شوي، هغه وی خیر دی خو دا ترخ میلون شو. او دا بل دی چې یو امیدوار د الیکشن ورځو کې، یو امیدوار د الیکشن ورځو کې یو ځوان ته وی پلار دی په خیر خیرت دی، هغه وی ښه دی مقبره کې پروت دی. او دا اوس بله یو ده وی یو سړی ډېر په ناز نخرو روانو، یو سړی ډېر په ناز نخرو روانو، ما ویلې ولې افسري دي شوي، هغه وی دوه ډمې اوس خپلې ګډوم. او دا اوس یو هایکو دی د سکول په حواله کې باره کې هم دا سکول کې چې کوم دا کلاس پورې زمونږ که نه، دا وایي چې یو افیسر د سکول معاینې له راغې، ویلې د کلي خان نواب پکار دی، یو افیسر د سکول معاینې له راغې، ویلې د کلي خان نواب پکار دی، چې پړاسي وي بیا خوارس کوئ. او اخري اوس یو غزل به دا تاسو سره شریک کړم. ستا قدرت باندې مې هله پوخ یقین شي، ستا قدرت باندې مې هله پوخ یقین شي، چې نظر مې په ښایسته ښایسته جبین شي، او رقیبانو له دیدن د تاله باغ دی، رقیبانو له دیدن د تاله باغ دی، خو چې زه شم مسله د فلسطین شي، او تل به هسکه غړی ګرځي چې آزاد وي، تل به هسکه غړی ګرځي چې آزاد وي، چې غلام شي خود په خپله سرنګون شي، او ښکاري شل په غوږو کون په سترګو ړوند شي، ښکاري شل په غوږو کون په سترګو ړوند شي، چې مارغان دې د پنجرو ځنې بیرون شي، او د شهرت نشه عجب غوندې تاثیر کا، د شهرت نشه عجب غوندې تاثیر کا، ښه تورمخی وي چې وګوري جو سپین شي، او د شهرت نشه عجب غوندې تاثیر کا، ښه تورمخی وي چې وګوري جو سپین شي، او تنها حسن او دولت او بخت چې لر شي، تنها حسن او دولت او بخت چې لر شي، نو په خپله سړی څه شي خو مسکین شي. ډېر ښکلی سر، ستاسو ډېرې زیاته مننه کوو چې وخت هم راکړه موږ سره پروګرام کې کېناستی، تاسو په نړو مننه.